زبردست تکه ویشی ده باجا و ده بام خیلو میته نمایش که پا بوکو تر اغلیو شهر احمان گروه باجا غرده ملما زبردست تکه ویشتی را او لید و تا ملاو ده دو تکه لید ده باجا نو او بام خیل ست بام خیلو واری غدار بکی حیات نمایش ده بوکو کی خیسته نمایش ده دلیندو خو خوټی مونږ به کیسه واست با جواب ما خیر میچ دي او دې سره غزار ته خطا دلري با خیر غاړي نه او بل غزار خط شوی دي او باجا تډیر لیډ ملاو شری سره बिल्कुल रिंग पर रिंग जबरदस्त माशाल्लाह जबरदस्त गुजार विशेरे داسې غزارونه ماده کوي بالکل خپل خونه را خلاص ټکی ګوري بیا درته ووو باجا غاړې ملګری وایي چې خطا ده دې سره خطا ده باجا دس او بامخیل ست و می جوړه روم باندې غزار کوي بامخیل او غاړي ملګری دي بامخیل پر ټکای ویشه دې سره بامخیل اٹ باجا نه دس ورکی حضرت امین دې تکړه ما خمار جانډي غاړه